سٹار فریش نلیدون کو السلام علیکم ستړي مشه په موکړه تازه اعلان جو مهم خبرونه تا د طالبانو مشر ولی پر رسنوي کې نه سرګندېږي د طالبانو یو شمېر مشران د وخت د خپلو انځورونو خپرولو ته لیوال بریښي خو په 1990 لسیزه کې دا ډله د عکسونو مخالفه وه په 1990 میلادي لسیزه کې پر عکس اخیستلو باندې د بندیز دپاره د دې ډلې دلیل دا و چې د هر څه اخیستونکي عکس یا ویډیو جوړول په اسلام کې حرام دي د طالبانو حکومت د خپلې تېرې واکمنۍ پر خلاف اوس شرایط اسان کړي دي خبرې اعلان د طالبانو غړي عوام وګړي د عکس اخیستلو ویډیو جوړولو اجازه لري خو په قانون کې د دغه نرمۍ سره سره د طالبانو اوسنی مشر پر رسنیو کې نه څرګندېږي د طالبانو لومړني مشر ملا محمد عمر په خلوت کې ژوند وکړ او د عمر تر پایه هم ولس ونه لیده د طالبانو اوسنی مشر هیبت الله خونزده هم د خپل پخواني رهبر پر لار روان دی او له رسنیو مخ پټوي ډیری پوښتنه کوي چې د دې مشرانو ولې په خلوت کې د پټ ژوند تیرولو پریکړه کړې ده په پاکستان کې د رواني روغتیا کارپوه بیا افتخار حسین په دې باور دی چې څومره چې د مشران ځان پټ ساتي په پیغام او فرمان کې زور زیات وي او خلکو ته یې قدر او قیمت زیاتېږي او د افغان کرکټ لوبغاړي کورنۍ غړي پاکستان ته پر لار ورک شوي د افغانستان د کرکټ په لیلي لوبډلې لوبغاړی فضل حق فاروقي وایي د کورنۍ غړي د چمن پر لار پاکستان ته له وختو وروسته ندرکه شوي دي ښاغلي فاروقي پر خپله فیسبوک پاڼه د خپلو کورنۍ غړو د ندرکه کېدو خبر خپور کړی او ویلی دي چې په موندلو کې د ورسره مرسته وشي نوموړی پر خپله فیسبوک پاڼه لیکلی زما ماما او کورنۍ ندرکه شوې که چاته هم معلومات وشو نو موږ سره د اړیکه کې شي د فاروقي د کورنۍ وغړي بي بي سي پښتو ته ویلي چې په ندرکه شویو کسانو کې د ښاغلي فاروقي ماما درې خوریونه او خور شامل دي چې له تورو ورځو راهیسې په اړه معلومات نشته درنو لیدونکو له ملتیا مننه